ښځه د خاوند په وجود کې هغه کوم څیز دی چې ډېر زیات یې خوښوي مینه ورسره کوي، بلکې هره ښځه دا غواړي چې سړی دې ورسره په دغه څیز باندې په دغه طریقه باندې مینه وکړي. په دې ویډیو کې تاسو سره ډېر ضروري ډېر مهم معلومات شریکوم. امید لرم چې دا معلومات به ستاسو خوښ شي. د ټولو نه وړاندې تاسو ته خواست کوم زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ چې تاسو ته همدغسې نوي معلومات وخت په وخت در ورسي. قدرمنو دوستانو، که تاسو ته معلومه وي نو کله چې ښځه او هلک واده وکړي، یعنې هلک او جینۍ واده وکړي، نو د هلک او د جینۍ په ذهن کې دا خبره وي چې موږ اوس په خوشحالۍ باندې ژوند شروع کړو او اوس به زموږ ژوند د خوشحالو نه ډک وي. خو څه موده پس، یعنې کال 2 کاله یا 3 کاله پس، د دوی دواړو په منځ کې اکثره خاوندانو ښځې او خاوند په منځ کې داسې شدید اختلافات پیدا کېږي چې د یو بل خبرې پرې بدې لګي، ډېر زیات مشکلات منځته راځي. هغه مختلف قسم مشکلات کېدلی شي. نو د دغه مشکلاتو نه د بچ کېدو لپاره داسې یو خبره، داسې یو معلومات چې که تاسو هغه عملي کړئ نو ستاسو ژوند به د خوشحالو ډک شي. قدرمنو، اول تاسو سره هغه خبره شریکوم چې ښځه د خاوند هغه کوم څیز سره مینه کوي. درنو دوستانو، ښځه د خاوند نه لومړی دا غواړي چې هغې ته عزت ورکړي. که تاسو ته معلومه وي یو انسان چې د بل قدر کوي نو بل انسان هم د هغه قدر کوي. نو کله چې یو ښځه د خپل خاوند قدر کوي، د خپل خاوند خیال ساتي او خاوند د هغې په بدل کې د خپلې ښځې خیال نه ساتي، یعنې مینه ورسره نه کوي، نو یقینا چې په کور کې مشکلات ډېرېدلی شي. ښځه غواړي چې خاوند ورسره مینه وکړي، په مینه باندې د هغې نه پوښتنې وکړي چې نن دې ورځ څنګه تېره شوه، یا نور داسې معلومات ترې واخلي او دغه هر څه په مینه باندې کوي. نو ښځه یوازې د خپل خاوند نه همدغه مینه غواړي او دغه مینې سره د دوی په منځ کې خوشحالي ډېرېدلی شي. نو قدرمنو دوستانو، مینه خو مینه ده. امید لرم چې ستاسو به دا معلومات، دا ویډیو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري درسره لایک کړئ، زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ چې په آینده وخت کې هم تاسو ته همدغسې معلوماتي ویډیوګانې